طالبان وای چې راتلونکی کال به څوک په خېټه وږی پاتې نه شي. یوازې دوه یا درې میاشتې صبر وکړئ. دا چې طالبان ولې دغه خبره کوي او کوم ښه خبر لري، راځئ په دې اړه دغه ویډیو واورئ، وګورئ او خپل نظریات هم راسره شریک کړئ. د کرنې، اوبو لګولو او مالدارۍ وزارت د احصایې او معلوماتو ریاست د شمیرو له مخې سږ کال په هېواد کې د غنمو حاصلات د تېر کال په پرتله 10% ډېر شوي دي. د دغه ریاست شمیرې ښایي چې په 1402 کې د هېواد په کچه شاوخوا 4.5 میلیونه میټریک ټنه غنم تولید شوي، چې 3.3 میلیونه میټریک ټنه یې اوبیز غنم او 548,000 میټریک ټنه یې للمي غنم دي. دا په داسې حال کې ده چې د هېواد په کچه د افغانستان د غنمو اړتیا 6.2 میلیونه میټریک ټنه اټکل شوې ده او ډېر امکان شته چې دغه کچه به تر دې نوره هم لوړه شي. د سرچینې د معلوماتو له مخې سږ کال د هېواد په کچه د غنمو تر کښت لاندې سیمې 2.02 میلیونه هکټاره ځمکه وه، چې له دې ډلې 1.4 میلیونه هکټاره یې اوبیزې او 680,000 هکټاره یې د للمي په بڼه کرل شوې وه. هلمند، کندهار، هرات او کندوز د هېواد په کچه یو له هغو ولایتونو څخه دي چې د غنمو په برخه کې تر ټولو زیات تولید او د غنمو د کرکیلې تر ټولو لویې سیمې لري. یو شمېر هېوادوال په کور دننه د غنمو حاصلات له خوشبیني ښایي او وایي دا ډېر غوره خبره ده چې د غنمو حاصلات زیات شوي. یو خو به د پاکستان، تاجکستان او ازبکستان له بېکار اوړو څخه بېغمه شو، او بل دا چې ارزانه به هم تمام شي او ګټه به یې زموږ د هېوادوالو جیبونو ته ځي. هېره دې نه وي چې د طالبانو د حکومت په راتګ سره د کوکنارو کښت په مکمل ډول بند شوی، چې پر ځای یې غنم کرل شوي، چې له همدې امله د غنمو په حاصلاتو کې زیاتوالی راغلی او ښایي دغه کچه نوره هم لوړه شي.